دس شوم وس بلار شم او دس بوکم ته اجازت به نه غواړي. منشد دی ترجمة الباب دادا قرآن حکیم کی رب العالمین فرمائی اذا كانوا معه على امر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. صحابه کرام اغیبت مجلس نه تللا بغیر د اجازت د پیغمبر علی سلام نه مجلس نه چزین اجازت بغواړي. سغواړي اجازت بغواړي بی اجازت به مجلس نه نه دی. دا ځان له خبره دا غټ غټ صاحبان بالغان سکول والا وي چې هغه مجلس نه دی نو ګوته وچته کی غټ غټ ګیرې والا غټ غټ حافظان قاریان نو هغه چې کله دی نو قاری صاحب ته ګوته څه کی وچته کی. نو مطلب دا دی چې د مجلس نه لاړ شم که لاړ نه شمه نو مجلس نه دی اجازت به غواړي د کلم یذهبو حتا یستأذنوه. نو اوس دا دی مناسب دا دی چې مقتدی دا د جماعت نه ونودي بدون د اجازت د امام نه. نو غرض د امام ابو داود بیان د رسخت دی و استیزان دلته ساقط دی. استیزان ځکه ساقط دی لأن الامام مشغول بالصلات امام په مانځه کې مصروف دی او ته ورته اوس تا اجازه راته وکړه هغه مانځه کې مصروف دی دلته بغیر د اجازې نه تللی شي. اجازې غوښتلو ته ضرورت دا نشته. وفي قال حدثنا ابراهيم بن الحسن بن سيسي قال حدثنا حجاج قال حدثنا مولى بن قال اخبرني هشام بن عروه قال اخبرنا عائشه رضي الله عنها قالت قال ان قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا حدث إذا حدث أحدكم إذا سوار ذا حدث نيو سڑے بيو دس يو ساسن ماند کي فل ياخد بي ان فيه پد دي وني سي سمل ينصر بي دي وگردي وگر شريعت تا تسويا دلتا امر کڑے پنيول د پد ديواني خلق خيال تداري شي چي دا مرعوفن د دې پدې تکلیف لري پدې نوي نه دي. اوهو ته خو دا خو دروغ ویلې او داس بل ځای کې مات شوی دی نیولې پدې دا خو دروغ دي. دا وینا دا دروغ نه دي بلکې دا د معاریضو نه دی دا تعریض دی. شریعت دا ویلې ویلي شریعت دا ځکه ویلي شیطان وسوسه وانچي همت عالې کټول به وایي چې ګوره او داسې مات شو ولې مات شو حیا به د خلکو نه کیا. نو دې وجه نه شریعت تا ته وي پزه ونیسا چې هر دینستا او دس مات شوی په دغه نسه چې دی په دې نوی نه تلیدا ابن مالک رای مولاوی په دې کې اخذ د نوع بل ادب دی ادب دی په دې کې او اخفا د چا د قبح دا صورت د توریه دی بهترین توریه ده. دا ریا نه ده دا دروغ نه دی. نو دا ریا او دروغ نه دی بلکې دلته څه شوی دا تعریض دی دا تعریض دی. یو روایت کې امرادی پیغمبر علیه السلام فرمایي من کان یؤمن بالله والیوم الاخر او چې په الله ورځ د قیامت باندې ایمان لري فلا یقفن مواقف التوهم دا دې نه ودرېږي دی د توهم کې. توهم دی کې به نه ودرېږي بهر ولاړې سبق شروع دی زیرې توهم دی و انه مهمل متعدی و دا متعدی مهمل دی وګوره سبق نه ویا دا توهم زیرې یو کوڅه ده یو لاره ده هغه کې خلک زناګانې کوي هغه کې بدکاری کوي د هغې مخکې به نه ودرېږي. خلوی ملا صاحب هم په همدې نیت باندې راغلی دلته ولاړ دی. داسې ځینې اتقو موادعتهما طلق ابن علی نه روایت دی پیغمبر علیه السلام فرمایي اذا فسا احدکم فی الصلاة فلینصرف ولیتوضا ولیعد الصلاة. نو دې وجه نه طریقې درته وښودله داسې به نه کې حیا د وجه نه بیا د سمندونه کې دا امر په اعاده باندې واجب دی چې کله حدث عمدن وي او که بیا د سیت اس په خشي وي فليعد الصلاه امر د استحباب د پاره دی. امر دا د استحباب د پاره دی او فقها وي ک یو سړی ته آسماني بیا د سی په خشو د بدن آسماني بیا د سی په خشوا دا موجب د وضو فی صلات دی بل فر به وګرځي او دس به وکي. یو شی بغیر د ضرورت نه سیز کې به مصروفه کیږي نه واپس بری شي واپس بری شي و بنا علی صلاته چې کوم دی نه مونږ پاتې شوی د هغه ځای نه دی وکي. خو داسې یو حال چې منافی د مانده سره کړی نه وي کړی نه وي دا د حنافو مسلک او مذهب دی. دلیل پی بانی قول دا پیغمبر علیہ السلام دا نبی علیہ السلام ای من اصوابه قی چا تا ولٹی راغلی پا دی نبی نلارا امدارنگ مزیتی نلارا توٹی دیوی نلارا فلینصر ولیتوضا ثم لیبن علی صلاته پا دی رویت کی را دی وفی لا یتکلم بل رویت کی را دی ثم لیبن علی صلاته مالم یتکلم چی خبری دی کڑی نوی
اوس بس چل کے ماندہ کی بیا اودس چلے اودس تے وک واپس را لے دی دینہ شروع کے کسر نہ کدی دینہ شروع کیم سیدے علماء وچ استناف افضل دے زکہ دا بعید دے شبہ دے خلاف نہ بعض علماء بھی نہ دا بنا پا حق دا امام او مقتدی کے دا افضل دا لپارا دا احراز دا فضیلت دا جماعتا و آغا صورت کے کبل جمعوی دلتا یو بجا منز کے گی والا کبی او دس اشلی او دسو کلاش پاوبان دی یو نیم بجا لتا منز کے گی نو بیا خواہ خبر دال تلاش سر نمون راو کر گئی او کا امام بیا او دس اشی امام بل سڑے قیم مقام پر خودل اشی دا جائز دے اجماعان دلیل پی بانے آغر ویدی عمر دیلان ہو انہو دخل فی صلاتی ثم اخذ بید رجل وانصرفا مانزے کے داخل شبل صلی اللہ علیہ وسلم نے امخ کی کہ خپلا لارا خپلا لار نو او دسے وکا او بل صلی اللہ علیہ وسلم پارا قیم مقام سکا دا مقرر ویدی قال ابو داود قال محمد بن سلام قال ابو اسامه عن هشام بن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم اذا دخل الامام يقول انا اذكر عائشه اذا دخل الامام اذا دخل كل شيء داخل شيء والامام يخطب لم يذكر ند ذكر كره حضرت عائشه رضي الله عنها ند ذكر كره ندا نو امام ابو داود غرض دار دل تر ود حضرت عائشه رضي الله عنها مسند دے لیکن دار وچ دینو مسند او امدارنگا مرسل دوار راغل حضرت شیر دلانا ند ذکر شی مرسل مراغل دوار طریق بانا چلنے وایا بابن اذا دخل الرجل والامام يخطبوا کل چ داخل شی سڑے جمعہ تا امام خطبہ وئی هل يصلي ام لا من بقي كن بقيا وایا ابي قال حدثنا سليمان بن حبيب قال حدثنا حماد بن عمرو بن عوف بن دينار عن ابي رضي الله عنه ان رجلا كان يقول لا يوم الجمعه والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب یو سڑے راغے پورا جمعہ کے نبی علیہ السلام مبارک خطبہ ویلے قال ورتلا صليت من ذكر يا بلان قال لا قال النبي قم فرقا چتشا ناش من جو امام ابو نفر مولا مسلک و مذہب دار دا حدیث ظاہر دا احناف دا مذہب نہ خلاف دے احناف وچ کل امام خطیب جکشی منبر تا نب منز کئی نب سو خبر کئی یو شے ومن کے سب کے آرام بناس آرام بناس اذا خرج الامام فلا صلاه النبي صلى الله عليه وسلم فرمائی اذا خرج الامام چک الامام مودی دوا زو نصیحت پارا فلا صلاه ولا كلاما لا یو شی ہم نے کہی ابن ابي شیبہ روایت نقل کرے دا علی رضی اللہ عنہ دا عبد الله ابن عمر نا کان یکرہون الصلاه والکلام صحابہ کرام بد گن نہ خبر قبول نوز کول بعد خروج الامام یو عروہ روایت نقل کرے دا قعد الامام علی المنبر فلا صلاه چ امام پہ منبر کی نہ سر بے خبر نشترے امام زہری اگا داوی دا سڑی مطالعہ چورت دے جمعے کے ریشی امام خطبہ وئی مدا سڑے بس چل گئی او یجلس ولا یصلی کی دینی من من بن کیا حاصل دار دل تا جا یوم و نبی صلی اللہ علیہ وسلم جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ ہوئی حاصل دار چ قول صحابی دے قول صحابی حجت دے تقلید واجب دے او اگ صورت کے چ دلتا بل یو حدیث نوی چې هغه د دې دا قول نه فیکي به عمل په وکه کبل حدیث موجود دی واغه د دې قول نه فیکي به په باندې عمل مکوا دلته بل حدیث موجود دی امام مسلم روایت نقل کړي امام ابو داوود اذا جاء احدكم والامام يخطب چې سړی ریشی امام خطبه وای امام خطبه وای نو دا سڑے با من نکی خبری با نکی خطیب خطبوی دا سڑے با چپ ناس تی چپ با ناس وزلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورطویل قم فرکان منگویو دلتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم چپ شو شابا چچا من دیوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ بندک یا دا حکم شوی دا قبل تحریم کلامی فی الصلاح تحریم د صلات په حال د خطبه کې دا حرام نو دا د هغه دوران هغه وخت یا وروسته روایتو کې راځي نبی له سلام دا سړی راغی ډیر غریبو ډیر مسکینو نبی له سلام خطبه بند کړه دې سړی ته چت شمونځ کا دې د پاره چې خاصه حالي صحابه کرام او ویني چې دا سړی ډیر غریب دی او ډیر مسکین دی دې سره مدد پکار دی وروسته بل روایت کې د تلاځي دی وایي قال حدثنا محمد بن محمود بن سعيد بن ابي الامام قال حدثنا
السلام ورته ورکاته منځ کو تخفیف پکې وکا آسان منځ کا و صبر ورته شوافیع چکم دے د حمل کړه په تحیت المجد باندې چې دې سړی تحیت المجد نو کړه دا کدا واجب دې دې په نیت باندې امام احمد رحم الله حمل کړه په تحیت المجد باندې احنا بو تحیت المسجد دا واجب نه دے بغیر د وقت د خطبه نه په وقت د خطبه کې طریقې اولا سره واجب نه دے دا مذهب د امام مالک سفیان ثوری د جمهور صحابه او تابعین مسلک او مذهب دے او منګو دا حدیث کې تعویل کوا چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی چې دنه منځ کا نبی علیہ السلام ورته سوی نبی علیہ الصلاۃ والسلام ورته منځ کا مونږه مراد داده دلته نور احادیثونه دا معلومیږي دلته چې خبرې کول په حال د خطبه کې دا حرام دي صحیح نو کې روایت راغلی دی چې پیغمبر علیہ السلام یو سړی راغی خطبه ویلې نبی علیہ السلام قال اصلیت یا فلان قال لا قال صلی رکعتین مونږه دا قبل المنع دی وخت کې خبرې مانده کې منې شوی نه وي یا دا مون په دی وخت کې حرام نو یو یا دا مخصوص ته ام دې سړی پورې چې کوم سړی داخل شي او دی پورې دا خاصو دی پورې خاصو او یا دا ده دا خطبه چې وا نو دی نبی صلی الله علیه وسلم له شروع په خطبه کې نه وکړي سلورم جواب دا کو دی حدیث نه دا خطبه بغیر د جمعې نه وا د جمعې خطبه نه وا پینزم جواب دا کو جبل روایت کرا دی نبی علیہ السلام دی سړی ته د کویل چې ته مونږ ک نبی علیہ السلام خطبه بند کړه کان زا بزازتنا دا سړی خاص ته حالو نادارو غریبو مسکینو بل روایت کرا دی کان عریانن دا سړی بالکل بدن ښکار دی لبر بندو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خل صدقه ته متوجه کړه چې دې سړی ته د مونږ حکم وکړ چې صحابه کرام د دې خاص ته حالي او وینو د دې نه خبر شي اعانت ورسره وکي امداد ورسره وکي د دې خاص ته حالي د دې غریبي او مسکيني او ویني او هم تاویل مونږ ادا کو چې دا سړی صاحب ترتیب د سحر مونږ دی نو کړه نو نبی صلی الله علیه ورته ویل اقض صلاه الفجر صاحب د ترتیب ته مونږ وکا د دین ته ایت دې روایت نکېږي نبی صلی الله علیه ورته اصلیت یا فلان کدی دې تعلق دو متعلق وې د چا سره ته تحیت المسجد سره نو بیا سوال کولو ته حاجت نو ځکه نبی علیہ السلام کو سړې ولیدل چې جمعه ته داخل شو تحیت المسجد نه دې کړې نو معلومیږي دا چې دې تعلق دو تحیت المسجد سره نو دې بلکې دا د عام مانز سره دې سحر مونږ ته نه مراد دې سړې صاحب ترتیبو سړې صاحب ترتیبو یا اتم جو دا تعویل مونږ دا کو دا خبره واحد دې د احادیث او نصوص قطعی او خلاف راغلی دی حدیث او خلاف راغلی و اذا قرأ فانصتوا و اذا قرئ القران فاستمع له وانصتوا نو وخت مانده دغه وخت مانده دغه وخت کې نو دغه مونده دا د استماع د خطبه خلاف دی خطبه ته دغه کې خدل خلاف دی خطبه کې څه بیانېږي هغه کې آیاتونه دي نبی صلی الله علیه وسلم احادیث بیانېږي واعظ او نصیحت بیانېږي الته حکم دار چې ته به چپ شي ته به غلی شي ته چې خطبه کې وخت کې مونځ کې نو دا حالات د خطبه سره منافی دي نو اصلي ته نه دا معلومیږي یا خبر واحد دی د نور او احادیث او نصوص خلاف راغلی دی وانا کړه دی ولی ثم اقبل علی الناس نبی علیہ السلام وایا قال اذا جاء الوقت ما يطلب فجلس لغايه يتجول بهما باب تطهير باب الناس يوم الجمعه باب چې قدمونه غسل په خلکو په سټونو باندې په ورځ د جمعه کې خلنا د تور سره علی قدمونه اهل مخ کې سپونو تدی مخ کې باندې خلکو د تکلیف نو ورکه چې کم دې نر علی نو هغه دې کې وکینی وایا ربي قال حدثنا عمرو بن مبارک قال حدثنا بشم سري قال حدثنا اجلس تجاوز مکو کینا فقط اذیت الناس خلقو تلی ضرر رسو فخیاڑی و خلقو ستونو بانی خلقو تکلیف دیو تکلیف رسو لی بلداری تی سڑی دی نبیل سلام دو خدبی دا اغی استماع او ردلو تا غفلت را دی اغینا بی خبری را دی متوجه کی گینا ورطا
نو دیکھا نبی علیہ السلام ورطہ نے وایا باب الرجل یا ناسو ان امام یخطبو باب دے بیان دے سڑی کی چھے دے پر کالی پی ریشی بودی شی امام خطبہ ویا وایا وبی قال حدثن حنا بن سریان عبدان من ساقان فرانا بن عالم یعبد رضی اللہ عنہ وانما وانم قال سمیو برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لنا ساقلکو وفی مجلی قریدان وہو فی المجلی دا سڑی پر جماعت کی فرد جمعی کی فلیتحول وہ دے گردی دا مجل اسنا فی مجلی ذالکا دغه دې کې چې ناز دې نه دې لا غریب المجلس سے لار شدې دې پاره خو به و تختی ځان باندې بو اچي مختی وین دې مجلس دې بدل کی او یاد ملګری ته وای چې معمولی جامو غندل ستنی او ته چې بدل معمولی شو لک ټوخ کچې دې یو شما نو دا سه کار دې وکی مطلب مجلس دې بدل کی دې بدل کی دې پاره خو به و تختی او باب الامام يتكلم ما ترى يزل من باب دې په بیان امام کې چې خبرې کوي بعد ما یندل من المنبر د صلات او د خطبه په مابین کې امام د پاره خبرې جایز دي او که جایز نه دي او حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا مسلم بن ابراهيم پیار دې مخامخ راغه نبی دې صلی الله علیه وسلم پیش آمد مخامخ راغه یو سړی د حاجت ضرورت لپاره یقوم حتا یقضی حاجت خپل حاجت پوره کړه ثم یقوم به نبی دې صلی الله علیه وسلم او درې دل فیصلی امام الناس فی المحراب مند خلق ته وکړ قال ابو داود ویا امام ابو داود غرض دارې او دا حدیث نه دل تراغه نه خدا حدیث معروف او مشهور څه ثابت نه نه دی دا حدیث هغه حدیث دی چې جریر ابن حادم د ثابت نه پکې متفرد دی نو دی وجنا او په دی باندې تصریح کړی د په دی باندې هغه چې امام ترمذی رحم مولا د حدیث نقل کړی نو هغه نه بده قال ابو عيسى امام ترمذی وی هاذا حدیث دا حدیث لا نعرف الا من حدیث جریر دا سر د حدیث نه جریر نه نقل شوی دی سمعت محمد ما د امام بخاری نه اوریدل یقول وهم کړی جریر په دی حدیث کې او دا احناف و مسلک و مذب داده چه کمشه مکروه پا وقت خطبوی که اغا مکروه دی من حین خرج الامام الى حین اخذ المؤذن فی رقاما چه خطبوی که کمشه مکروه دی چه امام کل دا خطبوی نرا وچت شو دا اقامت موازن اقامت کی شروع ندکلی دی وقتیم خبری کول اتر کول دا گورا مکروه دی دا مکروه دی امام ابو نفر مولاوی او قول صاحبین و بانی کلام چه دینو دا مکروه نده او چې دینو مکرو نه دی که خبرې کې خو احنا وی دام حالت د داسې دی لکه مانځه په دې کې داسې خبرې کول چې هغه منافی د مانځه سری دا مکرو دی باب دې په بیان دی کې چې یو سړی د جمعې مانځه نه یو رکعت ونیسي ایا دا جمعې مونځ دې ونیو که وننیوه من ادرک چاجی میندک یو رکعت د ماندنه فقط ادرک الصلات دی میندک ماندلرا دا عام دی جمی منځک غیر منوی ظاهر لفظ حدیث تقاضا کوي د دې خبرې چې مدرک د رکعت مدرک د صلات دی چې یو رکعت دی ونیونه من دی ونیوا مؤدی د واجب شوی ظاهری معنا تا ګوره چا چې یو رکعت من دی ونیونه ټول من دی ونیوا یو رکعت من دی ونیوا ټول مونږ دی ونیو معنا دار چې مدرک در رکعت مدرک د صلات دی یو رکعت مونږ دی ونیو مواجب دی واجب شوی په دې باندې یو تند علما او قول نه دی کړي چې ادراک در رکعت دا کافی کیږي بلکې پنې د ټول علما او باندې اتمام در رکعت دا واجب دی نو دلته به معنا څنګه کې من ادرک الصلاتا فقط من ادرک رکعت من الصلاته فقط ادرک الصلاته فقط ادرک الصلاته فقد ادرك جزء الصلاه دي جزء د مانځونی و فقد ادرك وجوبها دي وجوب د مانځونی و فقد ادرك فضلها دي فضیلت د مانځونی و داسنا چې یو رکعت دی مونږ دی و کټول مونږ دی ونیو خلاص وي دا معنا نه دا حدیث مطلب یا فضیلت د جماعت ته اشاره ده فضیلت چا ته جماعت ته اشاره ده یا مون یو رکعت ونیسي منذ یو رکعت ونیسی لکه یو خدد حائزه دا یو سڑی دا اسلام راوڑا اسلام راوڑا آخری منظور بانی واجب شو دا آغا سڑی مطالعه حکم دے حائزه خدد آخری وقت دا پاک شوا اسلام سڑی راوڑ پا آخری چاکے
آخری منز کی نو دا مون پی بانے واجب شو ماجب شو وہ کوئی سڑے مسبوخ دے سرکاتی نتلے مون کی تلے دے نو دی مسئلے متعلق دا علماء و اختلاف دے مسبوخ فی صلاة الجمعہ من دا جمعی دے ٹول ندینی ولے در نتلے دے فدے کے خلاف دے عطا رحمہ اللہ تاوس امام مجاہد وی ادراک در رکعتین ضروری دے ادراک در رکعتین ضروری دے سر دا خطبینا چی دو رکعت من دا منی سی خطبہ منی سی که خطبہ در نا پوت شوا خطبہ در نا پوت شوا من دی ونی و بیم من دا ماس پخین بکے دا جمعی من بنکے من دا چا بکے ماس پخین بکے نو دا جمعی من بنکے بیا امام مجاہد رحم اللہ وی عطا رحم اللہ وی بیا با من دا چا کے دا ماس پخین من بکے او دا جمعی من خطبہ دیم نا نلارا نو بیا با منکے عطا رحم اللہ وی او امدارنگا مجاہد رہے مولا دے دی چی دے نو دا مسلک و دا مذہب دے دی دا وی کدگا من دی ونی و نو دیر خدا و کدگا من دی ونی و سرد خود بینا ماس بخین من بکی دے جمعی من با دا نکے دا دی مسلک و مذہب دے لیکن ایمی سلاسا امام محمد رہے مولا وی د صحت د صلات جمعی د پارا سرد امام نه ادراک دی او رکعت ضرور دی ایمه سلاسا سرد امام محمد رحمه الله غی دا وی چې ادراک چې ته مند جمعی کې یعنی صحت د مند جمعی د پارا سرد امام نه ادراک دی او رکعت ضروری دی که یو رکعت دی ونی ونیو یو رکعت دی ونی نیو دوال رکاتو ندر نفوت شو امام دی پا قائدہ کی گر کر فات الجمعہ من دی جمعی در نفوت شو دماز پخین من بکیں من دی جمعی سنگا شو دا فوت شو دماز پخین من بکیں دا سو گوئی ایمی سلاس امام محمد رحمہ اللہ ایمی سلاس امام اے یو رکات بنی سے کہ یو رکات دی موننی و دوال رکاتو نلال امام دی چیتا گر کر په قاعده کې امام دې ګیر کو رکاتونه لاړ نو جمعې مونږ به کې کما سپخین ماسپخین مونږ به کې او درېم مسلک مدب د شیخین دې امام ابو نفا امام یوسف رحم الله وی ادراک الرکعات ليس بضرورینا ادراک الرکعات ليس بضرورینا اې دا مسله مهمه ده یو سړی ته نو جمعې مانده کې دا ډیر پیخي کې تاسو زر نه کیا ورته ویچار استاد جی جمعی من نیونی و قاعده باندې می امام گیر کو نور جمعی مدرانه ته له سچل وکما سچل وکم ته ورته خپه نشی چې کوم ور دا مسله بیان د لز پکې ود شو یو ما ته وګی سه ز ود شو یو ما دا مسله چارا ته ویلی بیان شی و خود پکې ود ما خپه کې گما اے شیخین سوی امام ابو نفی امام یوسف رحمه اللہ وی ادراک در رکعات لیس بی ضروری نا دا ضروری نا دے سڑے پا ماندے کے داخل شو قبل تسلیم الامام امام سلام گردہ ولے نا دے او راغ لی تکبیر تحریمہ دے اوے لی او ما امام سلام نا دے گردہ ولے امام دے پا قیدہ کی گر کا چہر دے کی گر کا او ماندے کے داخل شو صحت الجمعہ نا جمعہ دے سنگ دا دا سیدہ او فتوام پا قول دا شیخین و بانیدہ دے کہ دیکھ سہولت دیو دیکھ اسانی دا چی امام دے پہر دے کی گر کر لکا نور منزون پشانتا نو جمعی من چی دنو تاونی و بابو ما یقراو کم سورت بوے چی دنو پچاکے پا جمعی کی ما یقراو اے آغا سورتو چی نبیل سلام لستلے دے آغا سورت بوے کبل سورت میں لچے پچاکے جمعہ کے شعبہ غاشی نبی علیہ السلام دا لستلے دے دین دا مسئلہ معلوم شوا قرآت دے دو سورتونو پا جمعی کے پاکترونو کے پا دیکی دا مستحب دے بل حدیث کے راضی چی پیغمبر علیہ السلام پاکتر کے قاف وقت ربت الساعہ دا لستلے دے
نو معنا دادا په یو وخت کې دا راځي نبی صلی الله علیه و سلام د جمعې په مانده کې صورت جمعه صورت منافقین واستلې ده په یو وخت کې بل وخت کې پیغمبر علیه السلام د جمعې په ورځ واستلې سبح اسم ربک الاعلى وهل اتاک حدیث الغاشیه په بل وخت کې راځي نبی صلی الله علیه و سلام صورت قاف وقت ربت الساعه دا واستلې ده نو دا دلیل ده په دې باندې چې د جمعې مانده کې کداغه صورتونه وي پیغمبر علیه السلام لوستلې دا مستحب ده خو همیشه به نه وي د دینه ما سوا نور صورتونه لولې اغم پکې ویلې شي خو دا به نه وي امام مالک رحم الله او نور وي په دې احادیثو باندې دلیل نیسي چې دا صریح احادیث دي نو هغه چې همدغه صورتونه به وي احنا وایي کدا معین کې همدا وي نبی علیہ السلام بل نہیں ویلے بے خواجب شو بے خسنت شو لازم شو بنا آیا نبی علیہ السلام دیر کم والے اختر او جمعہ پہ یورت فقرا بہما پہ دقا دو سورتون وانے پیغمبر علیہ السلام و دی جمعی اختر دوار کے لئے سلام آیا وبی قال حد سنا قال امام مالک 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 ام
نبی علیہ السلام مجرد کہ صحابہ کرام باہر دی حیلولت راغے کرانگے راغے اختلاف دو مکان راغے کرانگے راغے حیلولت راغے ہو اختلاف دو مکان راغے ہو سرد دینا اس گورا سرد دینا سرد دی مانعنا پنیز احناف بانی بیم جواب منگ کو چکی دا صحابہ کرام اکڑی دا سیدہ اغدار جواب ظاہر دار چ مراد تا د حسیر نا اغ بوریا دا اغ پوزکے دے چ کم غول دلیو پ جماعت پ گور کے دے اعتکاف دا پار اغ تے نہ مراد دے منگو دا تے نہ مراد حجرہ دار تے شیر دلنا یاد باد ازواج مطہرات تے نہ مراد نہ دا دا تے مراد کا اومنما کا اومنما چ مراد د حجری نا حجرہ د هر تشیر دلنها مراد به زویما بیا زویما چې معنی د اقتدان اختلاف د مکان د حقیقتا و حکمنا چې اختلاف د مکان رشی حقیقتا و حکمن دی دې کې اگر کې اختلاف د مکان حقیقتا راغلی لیکن اختلاف د مکان حکمن نه راغلی ولی نه راغلی ځکه دا سب د صحابه کرامو دا داخل د مسجد کې دا متصلو تر اغ دروازے پورے دروازے دو حجری پورے دا سب متصلو نو پا اتصال دو سفو بوانے اتحاد دا مکان راغے اگر کا حقیقتا ندراغ لے خو حکمن اتحاد دا مکان راغے نبی علیہ السلام دن نہ دے صحابہ کرام باہر سب جڑ کڑے خدا سب رسے دلیو دروازے دو حجری تا دروازے دا چاہتا حجری تا دا سب رسے دلیو نو دیو جنا ذکر سب دو تحب کرام داخل دو مسجد کیو خدا متصل شیو دروازے پورے پا اتصال دو سپو پو سرا چھ دروازے ترسی دلی ادل تا اتحاد دو مکان حکمن راغے اگر کہ اتحاد دو مکان حقیقتا ندی راغے نو بیام سو مشکل نشتا باب صلاة بعد جمعہ دے باب دے پا بیان دے کے تتوع سڑے کی رسر جمعہ نا وبی قال حدثنا محمد بن عبید و سلیمان و داود مانا قال حدثنا مقام الذي منذ جمع كره فدفعه منعه من يكره وقال ابن عمر تويلي تصلي جمعة أربعا آيات دا سنو ركعة منك وكان هو عبد الله بن عمر يصلي يوم الركعتين في بيته ويقول عبد الله بن عمر بيري هكذا فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام دغس منذ كره دي يعني بعد الجمعة ركعتين كره دي وفي بيت كره دي وبي قال حدثنا مسلم قال حدث اسماعيل قال اخبرنا ايمان قال نافع ابن جبیر ارسره نافع ابن جبیر دا عمر ابن عطائی ولگل چاہتا الى صاحب صاحب تا عمر ابن عطائی ولگل صاحب رضی اللہ عنہ ہوتا اغیت ولگل صاحب ابن یزید تا چه دا ابن اخدد نمیر دے دی خورای دی یسألوہو تپوس کولا دا عمر دا چاند دا صاحبنا عن شیئن دا چاند دیوشی متعلق نو عن شیئن دیوشی متعلق تپوسی تنکولا را آمین ہو چلی دلیو دا چاند دی صاحبنا معویر دلان ہو فی صلات پچاکی پماندکی دا غیر تپوسی کولا من هو دي صاحب نا معير دلن هو پچا کي پماند کي فقال صاحب ويلي صليت معه الجمعه في المقصوره ما منذك سرد معير دلن هنا جمعي من مي وك في المقصوره تي فمقصوره کي مقصوره چي دن ميا محراب ته ويلي کيگي يا اغزي معين پ جامع جمعه کي يوزي معين کاغي ته ويلي کيگي معين ذي چکم ذي تیار شوي د صلاتين د پارا سلاتینو د پارا بچهانو د پارا په جامع جمعه کې دننه یو زیبه تیار شوی وو دی فلما سلمت ذکر سلام یې وګرځول قمت فی مقامی فصلیت نو ما منذ کو سنت د جمعې مې وکړ بغیر د دینه چې د دې په مابین کې فصل وکما بچ مون مې وکړ متصل د جمعې مون مې وکړ فلما دخل هر کله چې داخل شو معاویر دلان وو خپل بیت تا کوٹی تا داخل شو نو ارسل الی نو مات کسرا ولگل فقال معاویر لا تعدو
لا تفعل مرة اخرى بدا کار مکوا ما ته پټ خبر وکړه دې لپاره چې نصيحت على وجه الفضيحه رسوي باندې نشي لا تعد لما فعلت لما صنعت لا کوم کار دکړې بدا مکوا چې اتيان د سنت دکړې په مکان کې چې کوم کې فعل د جمعې دکړې بغیر د فصلنا اذا صليت الجمعه چې کله مونږ جمعې وکړي فلا تصلها بصلاتن تو وصل مکوا په وسوال مکو په ماند باندې حتا تکلم چې خبره بیا تخرج یو دې د هغه مقام نه چې کوم نه کې تا مونږ جمعې کړې نه لدید نه او دې ما غینه بعد داس بیا ونه کې وصل مکوا د منفلو چې دنو قضایی چې خبره وکي او یا یو دې حقیقتا یا حکما تاخير دې مکان نه وکا دا ذکر وکف ان رسول نبی الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امرنا امر بذلک مونته امر کړه په دیوانه بما تقدم بیانه چې مونږ به وسد جمعې نکو یا مون په سبب المن فرض نکو حتا ته چې مونږ خبرې وکو او یا مونږ چې دینو دغه دینه اوذو مقصود التفصل بین الصلاتین دی ځکه خلته وهم د وصل ونه کی د امر د استحباب د پاره دی او دا نهی د تنزیه د پاره دی او یا تقدم من مكان صلى فيه مخكشو فيكون هذا التقدم بمنزله الخروج ده لقد مخكي ديوي مخكي بشي ورست بشي خي طرف چا طرف هر طرف ته استاذ يكي دي هغه طرف ته بلاړ شي وایا ويلا قال لي ما كان صلى ما ما لا بي وصلى كان ولا يصلي في المسجد قليلا لما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك النبي صلى الله عليه وسلم ادا كار کا ولا ثم تقدم من المكان الذي صلى في ركعتين التتوع فصلى اربعا نو دا مقصوره جمعات کې یو ځای دنیول جمعات کې د مصلحت د فار د جائز نو جمعات دی هغه کې یو خاص یو کوټګي جوړه یا بعد د دینو کې لوی جمعات وی نو جمعات ډیر غټ وی د هغه جمی د فار هغه ولې جمعات کې درنه شیشو لګي یا سو لګي سپونه ښکاری خو دې لپاره چې ډور جمعات یخی نو هغه لږ ډور ګرمول نه شي دا لږ زیات ګرمۍ دام جایز یا جمعات کې یو ځای کې د خاص خلکو لپاره او مصلحت لپاره دا کار معین ابي سفيان دې له نو کړو کله چې خارجي دا اوهل نو سلف دې اجازه تور کړی دي همدارنګه حسن بصري قاسم ابن محمد سالم و غیره ما نو دې بدا وایي چې دا جائز دي چې سره جمعات کې مخصوصه جوړه کی او عبد الله ابن عمر شعبی ما محمد اساق ابن راوی هغه دا وای چې مخصوصه جوړول دا مکروه دي نو هو جمهور علما وای فیصله دا چې کوي یو ضرورت د وجه نه جایز دی او بلا ضرورت کسړه جوړی نو دا مکروه وای او بیا سوچی مسلی بعد الجمعہ فلیسلی اربعن سلور رکات مندی وکی دی احادیث و نیستحباب دی سنت دی جمعی معلومی گی حس علیہ ما معلومی گی او دا مند جمعی دی پرز و نورستا اقل رکعتان دی اکمل سلور رکات دی نبی علیہ السلام خبرداری ورکی چکل مندی وکی بعد الجمعہ فلیسلی بعد اربعن نیبان حس ذکر کیا دی وجنا دلتا امر ذکر کی سیغ دا امر راوڑی دا دی وجنا مانا دادا دا سنت دی خو ته نبی علیہ السلام تیزوال ذکر کوي دا واجب نه دی دا ذکر د اربعو د فضیلت ته اشاره کوي نبی علیہ السلام کله دوه رکعات کړی دي لپاره د بیان د جواز د لپاره یا نبی علیہ السلام دی ته اشاره کړی چې اقل رکعاتان دي او اکثر سلو رکعات دي او دا معلومه ده چې نبی علیہ السلام په اکثر اوقاتو کې سلو رکعات کړی دي په دې باندې امرم کړی تیزوال ذکر کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام هر سم په دې باندې ذکر کړی دی چې تاسو مونږ کې نو هغه نه بعد به سوره کاته کوي سوره کاته تم تام شو حدیث الصباح قال ویلی دا محمد بن سیدا صلیتم الجمعہ فصلوا بعد اربعا د دین ورس سدور رکعات چې نو دا کوي ابن مالک رحمه الله وایي چې دا حدیث دال دی په دې باندې چې سنت ورسره جمعې نه دا سلور رکعات دي امام شافعی رحمه الله دا مسلک دی
امام ابو نفر مولا امام محمد رحم الله دارائے دا صدو رکات دی امام یوسف رحم الله رائے دا رچ دا شپگ رکات دی دا جمع ماندن ورستا دیو جنا جمع پماوین دا حدیث اینو کی ریشی یو حدیث کے وی سلور دی بلکہ وی چی دینو دو دی امام یوسف سے وی شپگ وارو کج دوال حدیث اینو بانے عمل ریشی ولی رویت کے رادی دا علی رضی اللہ عنہ نا اغوی من کان مسلین بعد الجمعات فلیسلی ستا امام تو حویرہ امدادا امام یوسف رحم الله وی زدا خو خو مشرو په صدور باندې وکا دید پارا چورست د جمعې نه په مثل جمعې ونه کې اول صدور کنو هغه نه بعد دعا وکا بعد خلکو مفهوم د دې حدیث نه امام شافعی رحم الله بعد روایت اغست دی هغه ویلا سنت للجمعه قبلها نو مخکې چې نه سنت دانشته نه بلکې مونږ ویو په سند جید باندې روایت راغله ده چې هغه وی انه علی السلام کان یصلی قبلها اربعه امام ترمذی روایت نقل کرے جبن مسعود رضی اللہ عنہ کان یصلی قبلها اربعا و بعدها اربعا نو سلو رکات شوی دی سلو رکات او امام یوسف سے اگر شپگ رکات احتیاط پا دے کے دے شپگ رکات وکی فتوہ پا احتیاط بانی بینے شپگ رکات وکا البت فقہا پا کدا یو نکتہ وی اگر دادا چه دا دو رکات آخری کے نو دیکی سو نصر دا مؤکد تید ما ذکر کوا دو رکات سنت کو ما خو مؤکد کے ور سره مو ویا ذکر امام یوسف رحم الله مسلک و مذہب نما سوا نور ایم د دی قائل نه دی وایا قال قال لي ابي يا بني ابو صليت في المسجد ركعتين ثم صليت المنزل في بيت من صلى ركعتين فبي قال حدثنا حضرم قال حدثنا ابو الدرداء قال ما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بعد الجمعه ركعتين في بيت قال في بيته خائی نبی علیہ السلام دا کار پا بعد اوقات فکڑے بیان دا جواز دا پارا ذکر خائی نبی علیہ السلام من سنت کولا پا مکہ مکرمہ کی پا جماعت کی دا وجہ دا بعد دا بیت دا وجنا او من دکڑے پا مدینہ منورہ کی پا بیت کی بھی قربی ہی وسم دا مسئلہ دا وسم دا مسئلہ دا تو گورا کپ کور کستا مصروفیت مشغولیت را دیو کور دے لرنے پر رار کی جماعت کی ہوگی لیکن ان سبا خدا لے جماعت کی ہوگی او کا کور کے مصروفیت نرادی یوا دے جماعت کو ٹدا یوا دے کور دے کڑکی دی پریخ دے پخ نہ نو دا اول تخپل من اوکا نبی التے اوکا کال تا کور دے بچی دی خز دے دا او ادے دے کڑے دے لاڑے او من دی اوکا سڑے من دی اوکا ہا تسنگ تا کڑے نہ ول نہ دے کڑے کڑے بڑی درب بغرب خبر اترے کوا کہ دیش میں دی اگے سمگی ماچ نبی ادے سے مکوا بیا من چا تر چیر تا اوکا ہاں بیا جماعت کے اوکا او کد التا مصروفیت نوی او دیوال شریف کور دے ننو زستا کوٹا دا دی خوانا دی بند کڑی دا نماشوم شتا نسوک شتا نبخ بیگم آرام آرامی دا بیلاش کور کی وکا بیدا بیختر دے خونن سبا خا خبر دارا دیر خا خبر دارا چی سو کی جماعت کی وکی که کور کم کی خود تک کی تنہا یواز بای دا سی نا چی کور تا لار شی اول تا نور خلگم وی سنی ور تا خوار دا نبی منز کی گی نکی کی کہا ہوا ہے قال ابو داؤد قال لك رواه عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما شمع شمع ابي قال حدثني ابراهيم بن حسن قال حدثنا عبد الله بن محمد بن علي بن قال قال يا عبد الله عن عمر رضي الله عنهما قال من صلى بعد الجمعه بين الله مصلى الذي صلى فيه الجمعه فقالنا ملك الله يصلي يريد ان يصلي تتوا بعد الجمعه نندي وجنا داويا فينماز عن مصلاه فصل دیوکی فلینفصل عن المکان الذي يصلى فيه چمون نکڑے جدا دشی دے دی زینا اللہ صلی جمعہ قلیلا غیر کسی لکن دے جدا شان نو قال عطاوی فیرکا و رکعتین ایو صلی نو من دیوکی دو رکعتا ثم یمشی انفسا ابعد من الاول من دالکا دا فصل اولنا فریکا اربع رکعتنا ویم قال رأيت ميران دير واري ميري دل شدا من دكرين ولم يتمه ومثل تمام ده حديث النجريج باني اغي حديث تام كلين دي اللهم صل على محمد كما صليت على ابراهيم وعلى